څنګه چې تاسو ګوري ما خپل یو اس بي فلش چې دی هغه وصل کړی دی. ټول نه مخکې زه دا غواړم چې دا ولګوم، تاسو ته فارمیټ ډیسک یعنی فارمیټ آپشن راکوي کې وهو رایټ کلیک کوم پراپرټي تاسو ته وځهم. تاسو ګوري یو اس بي سپیس 0 بایټس اینډ فری سپیس هم 0 بایټ اوکې وهو. اوس تاسو ته ښیم چې څنګه خپل فلش یو اس بي فلش یا میموري کارت د سی ام ډي د لارې فارمیټ کوي، کوم چې نه فارمیټیږي. د هغې دپاره باید خپل کمپیوټر په سټارټ مینو باندې کلیک وکړئ او په سرچ کې سی ام ډي ولیکئ. سی ام ډي باندې رایټ کلیک او رن اډمنسټریټر باندې کلیک کړئ. هغې نه بعد دلته موږ سره یو مینیو راځي، دلته باید تاسو ولیکئ ډیسک پارت او دا انټر کړئ. د دې نه وروسته تاسو دلته ډیسک ولیکئ، لیس فاصله ډیسک ولیکئ انټر. دې ځای نه باید تاسو خپل ډیسک سلیکټ کړئ. څنګه چې تاسو دلته ګورئ موږ سره دوه ډیسکه دلته راغلي، یو چې دی ډیسک 0 په نامه دی او بل د ډیسک 1 په نامه دی. ډیسک 0 چې تاسو ګورئ 931 جی بی دی او ډیسک 1 چې ګورئ 800 ام بی دی یعنی 8 جی بی دی، یعنی دا زما فلش دی. نو د دې د سلیکټ کولو لپاره تاسو باید لاندې ولیکئ سلیکټ ډیسک. دې نه وروسته د خپل ډیسک نمبر ټایپ کوو. څنګه چې تاسو ګورئ اول چې دی ډیسک 0 په نامه دی او دویم ډیسک 1 دی. زه ډیسک 1 سلیکټ کوم ځکه چې زه غواړم چې ډیسک 1 فارمیټ کړم او ډیسک 1 لیکلو نه وروسته انټر وهو. د ډیسک سلیکټ کولو نه وروسته دلته تاسو کلین ولیکئ او انټر ووهئ. او دې دپاره باید موږ یو پرایمري پارټیشن جوړ کړو. پرایمري پارټیشن د جوړولو لپاره create partition primary او انټر وهو. د دې نه وروسته تاسو select partition 1 لیکو، انټر ووهئ او دلته تاسو ولیکئ اکټیو. د اکټیو د لیکلو نه وروسته د انټر بټن ووهو او دلته یو اس بي هارډ ډیسک یا کوم میموري کارت چې دی فارمیټ کولی شو. د هغې دپاره کمانډ دی فارمیټ fs is equal to fat 32 دغه باید ورکړئ سپیس کویک. هر یو تاسو لیکئ فټ یا انټي اف اس انټر وهو او دلته تاسو ګورئ زما یو اس بي په مکمل ډول فارمیټ شوې ده. تاسو کتی هم شئ. نو د هغې نه وروسته دلته لیکو ASSIGN انټر وهو، بیا EXIT یعنی اگزیټ لیکو انټر، بیا اگزیټ لیکو او انټر وهو. اوس خپله یو اس بي چک کوو. اول یې لګوم څنګه چې لګي او که نه. زما یو اس بي په مکمل ډول لګي. پراپرټي تاسو ته ښیم، رایټ کلیک پراپرټي کې تاسو ګورئ چې یو اس بي سپیس هم ماته شوی او فری سپیس هم ماته ښکاره شوی دی. اوکې وهو. ګرانو ملګرو څنګه چې تاسو ګورئ زما یو اس بي په مکمل ډول فارمیټ شوی وه. د دې طریقې د لارې تاسو کولی شئ چې خپل هارډ ډیسک یو اس بي یا هم میموري کارت په مکمل ډول فارمیټ کړئ. لرم چې نننۍ ویډیو ستاسو خوښې وګرځېدلې وي.